سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ښه راغلاست. خو په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. د پاکستان د ولسمشر د وروستیو څرګندونو په اړه د افغان دولت څرګندونې. د مالی وزارت په هیواد کې د فساد ستر عامل خصوصي برخه بولي. د پارلمان ټاکنو له لیست څخه د شپږو کاندیدانو نومونه لرې شول. او د ایران ولسمشر له یوه برید څخه ژوندی پاتې شو. اوس هم پوره خبرونه بیان سمیع الله جلالزی. جمهوری ریاست وایي چې له طالبانو سره د افغانستان د جګړې په اړه د پاکستان د ولسمشر وروستۍ څرګندونې ترهګرو ته روحیه ورکوي. د ولسمشر کرزي د ویان مرستیال وایي چې د ترهګرو په وړاندې باید سیمه ییز او نړیواله مبارزه وشي. بلخوا د سپینې ماڼۍ ویان هم د آصف علي زرداري څرګندونې رد کړې او وویل چې ولسمشر اوباما له دغو څرګندونو سره هوکړه نه لري. د پاکستان ولسمشر پرون په فرانسه کې وویل چې نړیواله ټولنه له طالبانو سره په جګړه کې د ماتې په حال کې ده. د پاکستان ولسمشر آصف علي زرداري فرانسې ته په سفر کې لومون ورسپانې ته ویلي طالبان د افغانستان د جګړې ګټونکي دي. ښاغلی زرداري ټینګار کوي نړیوالې ټولنې له طالبانو سره په جګړې کې ماته خوړلې او د افغان امنیتي ځواکونو پیاوړتیا د حل لارې یو کوچنۍ برخه ده. د هغه په باور ائتلافي ځواکونو د افغانستان وضعیت ته لږ پام کړی او له طالبانو سره د جګړې له ستونزو هم خبر نه وو. له همدې امله ونه توانېدل چې خلک خوشحاله کړي. دغه څرګندونې د افغانستان د ولسمشرۍ دفتر له سخت غبرګون سره مخامخ شوي. ولسمشرۍ دفتر دغه څرګندونې تر هغه وروسته روحیه ورکول بولي. دوستان ما نباید با چنین اظهارات روحیه بخشند. ما باید الان هر یه مسجد با قطب جهانی که دشمن مشترک ما ذکر کنیم، تقریب جهانی مبارزه کنیم. سخنان آخر رئیس جمهوری اسلامی پاکستان متاسفانه بیشتر به مخالفین متشدد شدن روحیه میرسد و این به مفاد هیچ کشور نیست. چنین اظهارات نه تنها در امر موافقت مبارزه با تروریسم کمک نمیکنه بلکه ثبات منطقه را تهدید میکنه. لبل خو د پاکستان د ولسمشر دغه سرګندونو د سپینې ماڼۍ غبرګون هم راپرولی دی. د سپینې ماڼۍ ویان رابرټ ګیبس وایي ولسمشر اوباما له دغو سرګندونو سره موافق نه دی او له طالبانو سره د افغانستان د جګړې په اړه آصف علي زرداري دا څېړنه ردوي. اظهارات اخیر از جانب زرداري د لوموند فرانسه نشاندهنده موازی یکسان حکومت ملکی و استخبارات و بخش فوج پاکستان در حمایت از طالبان و در حمایت از بنیادگرایی است. دا جګړه د افغانستان جګړه نه ده، دا یو بین ملی پدیده ده. تروریزم او د منطقې د سیمې پدیده ده او د سیمې نه وړاندې بین ملی پدیده ده. دې کې پاکستان انوال ده او پاکستان باید دې جزا ویني. دغه څرګندونې په داسې حال کې کېږي چې پاکستان تل د لویدیځو او افغان چارواکو لخوا له طالبانو په ملاتړ تورن شوی، لکه څنګه چې له طالبانو سره د دغه هیواد همکاري د افغانستان د جګړې په محرمو سندونو کې هم اشوه شوې ده. افغانستان یو خپلواک هیواد دی او هیڅکله به هم تجزیه نشي. د بهرنی چارو وزارت په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د پخواني مرستیال څرګندونې رد کړې او ویل چې افغانستان هیڅ هیواد او یا کس دا حق نه لري چې د افغانستان په کورنۍ چارو کې لاسوهنه وکړي. د بهرنیو چارو وزارت بیان وایي پیټر ګالبریت په دو برخو کې د افغانستان د تجزیې په اړه د خپلو څرګندونو په وخت کې له سم رواني وضعیت څخه برخمن نه وو او د نوموړي د دغو څرګندونو غندنه کوي. دولت افغانستان اظهارات اخیر آقای پیټر ګالبریت معاون اسبق فرستادی ویژه سرمنشی سازمان ملل متحد بر افغانستان به شدت رد میکنه و به شدت محکوم میکنه و این اظهارات ناشی از عدم ثبات روانی آقای گالبرت میدانه. ښاغلی فقیری د ګالبریت څرګندونې غیر مسؤولانه ګڼي او وایي د افغانستان خلک او حکومت هیڅکله د هیواد د تجزیې غوښتونکي نه دي او افغانستان به تل د یوه آزاد او خپلواک هیواد په توګه پاتې شي. وخت و بجه 15 دقیقې دی. اوس هم راځو د یو بل خبر په لور. د مالیې وزارت خصوصي برخه په هیواد کې د فساد ستر لامل بولي او وایي چې ډیری ستر شرکتونه مالیې وزارت ته په ګمرکونو کې محصول نه ورکوي او سوداګریز توکي په ناقانونه توګه هیواد ته راوړي. خو د سوداګرۍ او صنایعو خونې وایي چې دولت کمزوری دی او نشي کولی په سم ډول د پولو څارنه وکړي.
د مالیه وزارت که څه هم چې د هیواد په اقتصاد کې د خصوصي برخې دریز رغنده بولي، خو وایي چې د افغانستان خصوصي برخه ټیټ کیفیته سوداګریز توکي هیواد ته واردوي او په هیواد کې د فساد ستر لامل دی. سکتور خصوصي ما در افغانستان فعلحال تابع قانون اصول نیست. وقتی که ما از فساد حرف میزنیم، از یک طرف طبعا سکتور خصوصی در قدم اول شکایت زیادی از فساد اداری در حکومت افغانستان در او متضرر میشه و در این وقت عاملین بزرگ فساد هم سکتور خصوصی است. خود سوداګری صنایع خونه وایي چې دولت لایوه پلاوه د هیواد له پولو څارنه نشي کولی او له بلې خوا خصوصي برخه په ناحقه د فساد لامل پیژني. دغه اداره د خصوصي برخې په ناپام کې نیولو سره د کابل د کنفرانس د پروګرامونو عملي کیدل ناقص بولي او وایي چې خصوصي برخې ته په دې غونډه کې ارزښت نه دی ورکړل شوی. ای انارشیزم در هر دنیای میتونه مطرح بشه که در اوج دولت ضعیف باشه، دولت نتونه قانون وضع بکنه، دولت نتونه که قانون تطبیق بکنه و جلوی متخلفین بگیره. وقتی دولت خودش انترست می داشته باشه در مارکت و خودش علاقه مندی ها می داشته باشه و فساد در داخلش بداد میکنه و یک گروهی از سرمایه گذارا است در حقیقت از تطبیق قانون فرار میکنن و قانون بالا اقتدار خاص میخوان تطبیق بکنن، در حقیقت خود ای دولت باعث میشه که انارشیزم در مارکت به وجود بیاد، مافیا به وجود بیاد. لبل خواه یوش میره اقتصادی کار پوهن وایی چه پا کابل کنفرانس که دی لومری زل لپاره دولتی برخی تا پام شویده او دی خصوصی برخی کلنه تر نیوه کلنده را غلی. بعد از 10 سال دولت افغانستان در حقیقت اهمیت سکتور دولتی را در پلوی سکتور خصوصی تبارز داد و این در حقیقت من فکر میکنم گام اول به سوی رفتن به سکتور مختلط به اقتصاد مختلط است که زیاد تاکید شده بر اصول بازار که ما مبتنی بر قانون اساسی به معتقد هستیم و نرویم به طرف راهکارهایی که ما را در حالتهای شک و تردید و انسرتنتی قرار بده. د سوداګری صنایع خونه د کابل کنفرانس یو نمایشی کنفرانس بولی او وایي چې د دې ادارې هیڅ استازی پکې نه و بلل شوی. د پارلماني ټاکنو له لیست څخه د شپږو کاندیدانو نومونه لرې شول. د ټاکنو خپلواک کمیسیون خبرداری ورکوي چې څېړنې په جدي ډول روانې دي او هغه کاندیدان چې له خپلو دولتي دندو څخه نه دي ګوښه شوي نومونه به یې د کاندیدانو له لیست څخه لرې شي. بلخوا د ټاکنو د شکایت اورېدو کمیسیون هم په دې اړه د جدي څېړنو خبر ورکوي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر اوسه د څلورو هغو ښځینه کاندیدانو او د ولایتي شورا د دوو غړو په ګډون د شپږو کاندیدانو نومونه چې د ټاکنو د قانون او تګلارې له مخې له خپلو دولتي دندو استعفا نه ده کړې له نوملړ څخه لرې شوي دي. دغه کمیسیون وایي په دې اړه جدي څېړنې روانې دي او د پارلماني ټاکنو د هغو نورو کاندیدانو په اړه هم پرېکړه کیږي چې له دندو یې استعفا نه ده کړې. در صورتی که تحقیقات خود از کمیسیون شکایت انتخاباتی تکمیل بکنه و کاندیدای را قضیه های را دریافت بکنه که اینا کارمنده های برحال هستند در دولت افغانستان و یا یکی که استعفای خود بعد از وقتی که کمیسیون به او تعیین کرده ارائه کردن به کمیسیون انتخابات اینا حق کاندیدریشان محروم ساخته خواهد شده. لابل خود ټاکنو د شکایتونو کمیسیون وایي د دوی څېړنې د ښودنه کوي چې د پارلماني ټاکنو یو شمېر کاندیدان تر اوسه هم په دولتي ادارو کې کار کوي او له دندو یې استعفا نه ده کړې. د کمیسیون زیاتوي په دې هکله څېړنې روانې دي او د شکایتونو کمیسیون به د هغوی د نومونو د لرې کولو په اړه هم ډېر زر اقدام وکړي. تن چند از نامزدان انتخابات ولسی جرګه که این مورد ثابت شده است به زودی از حق نامزدی محروم میشن و تا چند روز آینده شمار دقیق آنها به اطلاع مردم افغانستان رسانده میشن. و دو ټاکنو کې کابو 2500 کاندیدان د ولسی جرګې د 209 څلوېښت چوکیو لپاره سیالي کوي. د نړیوالې ټولنې مرستې باید 100% کې د دولت د بودیجې له لارې ولګیږي. د اکسفام اجرایوي مشر وایي که څه هم د کابل په نړیوال کنفرانس کې د دولت د بودیجې له لارې په سلو کې د 50 مرستو د لګولو ژمنه وشوه، خو دغه اداره د افغان دولت د بودیجې له لارې 100% کې د نړیوالو مرستو د لګولو غوښتنه کوي. د اکسفام موسی اجرایي رئیس چې په دې وروستیو کې کابل ته راغلی د کابل د ناستې په اړه وایي د کابل نړیوال کنفرانس یوازې یوه ناسته وه. نوموړی په خپل وخت د ژمنو شوي مرستو د عملي کېدو غوښتونکی شو. دغه اداره زیاتوي د افغانستان حکومت مکلف ده چې لومړیتوبونه په پام کې ونیسي او د نړیوالې ټولنې له مرستو زیاته استفاده وکړي. اکسفام له ډېرې مودې راهیسې ادعا کوي چې پرمختګونه باید د افغانانو لخوا عملي شي.
لابل خود اکسفام موسی اجرایی رئیس د تیرو څلورو کلونو په پرتله د امنیتي وضعیت خرابېدو او د بېوزلۍ د زیاتوالي په اړه اندېښنه لري او وایي په هېواد کې دولتي ادارې کله کله د خلکو اړتیاو ته د ځواب ویلو توان نه لري. د کابل ولایت په فرزه ولسوالۍ کې د تېرې شپې سیلابونو د خلکو کرنیزې ځمکې او باغونه زیانمن کړي دي. د فرزې ولسوالۍ چارواکي وایي چې دغو سیلابونو شاوخوا 130 کورونه ګواښل چې اوسیدونکي تېره شپه له خپلو کورونو څخه وایستل شول. دوی وایي د دغو سیلابونو له امله څوک نه دي وژل شوي خو شاوخوا سل بڼونه یې زیانمن کړي دي. د دغې سیمې اوسیدونکي له دولته د مرستو غوښتنه کوي. همدارنګه په پروان او استالف ولسوالۍ کې هم سیلابونو خلک زیانمن کړي او کرنیزې ځمکو ته یې زیانونه اړولي دي. زموږ همکاران په دې اړه د هېواد شمالي سیمو ته تللي او د دغو سیمو له چارواکو سره یې د یادو سیلابونو د زیانونو په اړه مرکې کړي. با اثر بارش زیاتی که در دره فرزه شده بود سیل آمد و تا امین لحظه که با شما مصاحبه میکنیم جریان داره، تخمینا 13 ساعت میشه. ما در قدم اول امی خانه‌ای که در تهداب سیلاب قرار داشت اینها را خبر دادیم تا قریه را چی زودتر تخلیه کنه و به جاهای انتقال دادیم که در اوجه تهدید سیلاب نبود. تقریبا یو نیمه وجه شپه و چه سیلاب دغه خبر شولو من هم د خپل ماشومان و سیاسر و دغه و کاغل بیرون د کلی نه ووتل بهر شول چا موټر دلو چا په پخو باندې ټول انتقال وکړ ځان دې جیګو زیوته. په فرضیه ولسوالۍ کې مو د سیلابونو له امله د خلکو مرکې واورېدې. د پاکستان د سیلابونو په اړه په رسنیو کې د خبرونو تر خپرېدو وروسته په اسلام آباد کې د افغانستان لوی سفارت او په پېښور کې د کډوالو ریاست چارواکو په هڅه له زیانمنو افغانانو سره د لومړنیو توکو مرسته وشوه. په دې اړه پام وکړئ، زموږ د همکار رالېږل شوي ریپورټ ته. د لمر نه د خبر نه شیدو وروسته په پاکستان کې د وروستیو سیلابونو زیانمن شویو افغان کډوالو لپاره په اسلام آباد کې د افغانستان لوی سفارت او په پېښور کې د مهاجرینو ریاست چارواکو په هڅه په پېښور کې د یو ایم ایل سی آر دفتر لخوا ورته ضرورت وړ توکي وویشل شول، خو افغان کډوالو د نورو مرستو غوښتونکي هم شول. خلک چې کور یې بیخي د منځه تللي دي، اوس بنا نه لري، د سړکو په غاړو پراته دي، هغه ورله مونږ دغه کړي دي، اوس مونږ شروع کړي دي. په اوله برخه کې مونږ بعضې ځایونو کې دا کډې مونږ سکولونو ته بوتو. په پېښور کې د مهاجرینو چارو ریاست رئیس عبدالحمید احمدزی وایي چې مونږ پوره هڅه کوو چې د افغان کډوالو ته د خوراکي توکو تر څنګ نورې مرستې هم وشي. حکومت باید داده چې مونږ سره د هر خوانه مونږ سره مرسته وکړي. دار خوانه زمونږ حکومت دی، باید داده چې زمونږ دار خوانه مونږ سره کومک وکړي، زمونږ سره همکاري وکړي، زمونږ سره کومک وکړي، هلته راله ځای راکړي، زمونږ د دې ځای کې په خټو کې پراته. زمونږ کوشش دا ده چې دا نړۍ داسې دوام ولري او په څنګ کې چې دا څومره خلک له کوره سیمې دي، له ټولو سره په دې اندازه باندې چې دا مواد کوم دلته مونږ سټاک راوړی ده، د مشر په کومک او همکاري سره او دا ټولو ته دا طریقې سره. با پاکستان کې د افغانستان لوی سفارت سرپرست سفیر ګلاب مجید زازی په یوه ټلیفوني اړیکه کې وویل چې افغان سفارت د یو این ایچ سی آر ادارې نه مننه کوي چې د افغان کډوالو سره په دومره سخت وخت کې مرسته وکړه. عبدالحق عمری، ګلمر تلویزیون، خبري ساعت، پېښور. د کابل ښار اوسیدونکي په ټول هیواد په ځانګړې توګه په پلازمینه کابل کې د نامنیو او جرمونو له زیاتوالي څخه شکایت کوي. بلخوا د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي چې دغه وزارت په هیواد کې د امنیت د ښه والي لپاره ګټور پروګرامونه جوړ کړي دي. کابل ښاریان په هیواد کې د نامنیو د زیاتوالي په اړه اندېښنه لري او له حکومت او نړیوال ټولنې غواړي چې د ښاریانو امنیت په ښه توګه ټینګ کړي. اگر امنیت باشه مردم آرام می باشه، در کار خودم می باشه، کارم پیدا می شه و مردم امیال نصف مردم افغانستان بیکار است. ما امنیت با کی بخواییم؟ چرا ما امنیت صدا می کنیم؟ چرا ما خود در خطر احساس می کنیم؟ ما زمانی که پارلمان داریم، ریاست دولت داریم، 37 یا 40 قوات های خارجی امرای ماست، ما بازم امنیت نداریم، بسیار جای خجالتی است. روز به روز وضعیت مملکت خراب شده میره و مردم هیچ با کار خود صحیح چیز اقدام کرده نمیتونه که چی باید بکنیم. لبل خواد کورنی چار وزارت وایند وی دغه وزارت په هیواد کې د ښه امنیت د ساتلو لپاره اغیزمن پروګرامونه برابر کړي دي. د پولیسو روزنه، له فساد سره مبارزه، سزا او ستاینه، د ژوندانه د اړتیا او پوځي پلوه د پولیسو پیاوړتیا د دې پروګرام مهمې برخې دي. وزارت داخلی افغانستان برای تامین امنیت و مبارزه با
حراس افغانی در سراسر کشور پلان های موثری داره. در بعضی ولایت ضرورت به عملیات دیده میشه و در بعضی ولایت ضرورت به ایجاد چک پوینت ها تا بتانیم مشکلات امنیتی که در بعضی نقاط وجود داره او را رفع بسازیم. در این قسمت چیزی که بالایش کار بیشتر صورت خواد گرفت بلند بردن ظرفیت های تعلیمی و از ظرفیت های کاری پلیس افغانستان خواد بود. د دې وزارت د چیرن لمخه تر هاګر بریدونه او پرواټونو مینونی خول د تیری میاشتې په پرتله زیات شوې دي. د کورنۍ چارو وزارت ویان په نږدې راتلونکو کې په کندهار ولایت کې د امنیتي کمربندونو د جوړولو خبر ورکړ. افغان حکومت د مدني ټولنې ونډه په پام کې نه ده نیولې. مدني ټولنې د افغان حکومت په دغه چلند سره په نیوکې وایي چې سره له دې چې دغو ټولنو په تیرو نهو کلونو کې په بېلابېلو برخو کې ښې لاسته راوړنې درلودې، خو افغان دولت او نړیوالې ټولنې د دوی فعالیتونو ته جدي پاملرنه نه ده کړې.